اشنا والله السلام علیکم سنگال دے طبیعت خدے ٹک ٹاک کی او لرم جروغ جڑ گئی او استاس دعا گان سرا زم خیمہ دالک لکھن دے غفار خان دل گون دے وی روٹی میں دخل طبیعت ٹک نہ دے وی چ روٹی اخر دے اب ٹک شم کنا ہاں انشاءاللہ روٹی اخر بیا بیا انشاءاللہ بیا پسور کرا ش کنا ہاں دے وی بیا پسور کرا ش ما کنا پارسی کی مثال دی وی مړه خېټه چې کومه ده هغه بیا پاړسي وایي نو ته چې خېټه چې ده هغه خو بیا هېڅ نشي ویلی څه وایي مړه خېټه څه وایي پاړسي وایي فارسي یار هاو پاړسي وایي فارسي هاو پاړسي کومه ژبه ده یار پاړسي م بولې په کوټه کښې پاړسي وایه نه څه ده زره ګان فارسي هاو فارسي فارسي که نه یار هاو که نه ورته فلم وایه ها فلم فلم څنګه فلم دا چې په ټي وي باندې راځي هغه ته څه وایي فلم ورته وایي که نه او زما څه نوم دی ستانم فیاض خان اوان خدای زمانم سے اغل کنی ماته جر داونه چې فیاض تاسو فین شو ویل کوټه والا نه نه وای نه نو فین وای دا مشره فیاض نه فین وای فین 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 او کنه ګور دا زو چې خدای ماته پیاز نه وای فیاض وای فیاض خان اوان نو دا چې ده فین شو ویل کنه فی والا مسله زما ډیر ملګری دی کوټه والا السلام علیکم السلام آیات خان سنگ ہے ٹک ٹاک ہے خیر عالی شکر دے زمان میں سیاح خلی کا نا دے طاقت میں غفار خان تھا عبد الغفار خان غبی جی تھا پخیر عالے کچ کولا سنگ ہے خے طبیعت خد ہے مطلب سوری ننگے عالے تب ان بھی پخیر عالے سنگ ہے خے یو بل داد ناستے استاس آئے گا بھائی آئے گا غفار خان آئے گا داد ناستے ان شاء اللہ ہاں آئے گا بھائی آئے گا کوئی نہ کوئی تو آئے گا ضرور کوئی نہ کوئی آئے گا لیکن ہمارے پاس ابھی غفار خان بیٹھا ہے یہی آئے گا حسنین مشتبہ سلام گران لالا وعلیکم السلام سنگ ہے طبیعت خدے ٹک ٹاک کے نہ مونگ سارا مونگ بدلتا کیا سے مونگ یہ چارہ بیگا مونگ کو اردو کے پروگرام کرے دے موڈ مڈیر دغا اور تو خراب آگا جن پختنوں تو چکم پختو بھائی نہ پوئے گی پوئے پختو کہ نہ پوئے گی اور دوائی چارہ پختو تو پختو باندھے پوشا الگ کا پختو باندھے پوشا نہ پوئے گی چ وہ یار اگر جم پختو کے بیاہ وہی چی یار لا مم ور کا مم معشمان چی وہی کہ مم پو گھر سے چی وہ یار لا مم ور کا چن پوئے گی نو شگو پانڈ ور کا چسٹ ماچ جمیل دن دا جھونپڑی نہ دا خان جی دا مونگا سپر ہائی وے باندھ ناس چور اب کراچی تو روانی ہوں او دا غفار خان دے را سره موږ زو کراچی ته دا ډېر خخ کوله هوټل دل ته جدي چا مې سکونو بیا بزو لګو د سټیم کړی دا او غفار وای چې موډ مې صحیح نه دی روټي خورم دای وې نو بیا به طبیعت خشي اخ کنه روش بخوره سب بخوره دال بخوره سب بخوره روش بخوره دال بڅکو نو ور کارډر کنه یار اډر مور کړی دی و د شراش خوشي کنه ها بیا زه انتظار وکم ها ته انتظار وکم زما په ګبره خشته ها ان شاء الله ها حسنین مشتبہ کال پر دلتا جدے دا مائک چدے کنا دا گورے دا یو مائک دے خد دے کہ آواز راضی غگ راضی آوری دو والا نشتے کنا سسٹم تو چھو آوری دو والا سسٹم نینو بیا چدے تاس سرمونگا کال تاس تنشو کولے خواہ اوکے بس گپ شپ لگو کنا میں سا پا میسو جو باندے جمیلی دن سے بہت آس سماوی جدا گا شہدے خواہ لیاقت علی سیباب سے سنگ آل دے بخیر وعلیکم السلام عبد الغفار خان دے زمون سر سلام خوایا کر تم رکھو السلام علیکم سنگ اس ملگرو خیر جوڑ اس بخیر اس ٹک ٹاک اس نور خیر خدے کا نہ فیاض خان بدر تو وینا وی کی کہ خیر سلام ہو گئے میں یار روٹی میں نہیں کھڑے لے مار سر کا اپنا سم لگا دے وے روٹی میں نہ کھڑے لا مڈ کی نہیں مجھے کل روٹی دے اخری بیا بور سر گور کنا آو کنا تا سبم دا وای جیارا وای دا سب سکی صدا حسین مرتبہ کراچی کے سکے لائیو اوکے کنا آؤ کنا بولے بنا کو السلام علیکم سنگئی سر جی بالکل خیر جی استاذ دعا گانے دی ٹک ٹاک حاجی ہلال سنگا لے خیر طبیعت خدے حاجی کرکٹ کلب ہلال خان پخیر سنگ ہے طبیعت تو سنگ دے یار السلام علیکم جی اختر علی پخیر علیہ وعلیکم السلام لیاقت سوا سے سنگ ہے طبیعت مخدے پخیر علی ہر کر راشی ادھر صبح لیڈران جدی آ گئی لگیا دی سکو بک وہی لگیا دی خاص کر ان صبح جدے مونگا خو پدی خبر آ رہا نو چې د آصف علي زرداري باندې څه شوي دي چې هغه لګیا دی چې په چیرلو باندې کینی او بس دغه خبرې کوي چې یاره داسې دي او داسې دي او دا عجیبه عجیبه خبرې کوي
نو ہاں جی اکبر علی ویلکم، کیسے ہو؟ السلام علیکم گل جان خان، بخیر. وعلیکم السلام. بل بس خیر دے، پی ایس ایل نہ آؤٹ شما خیر دے، مت مبیلا مڑا مخ کے بچر تراش غم مکوا، اللہ بخیر کی. سلام فیاض بھائی. لال خان استاد طبیعت صحیح نو ندا خدا اللہ چس اللہ تا منظور آگ کی گی خا آؤ کر ادا کم زین ہے اختر علی زدہ موٹر وے نہ مخا بائی پاس دغا باندھ روانی موٹر وے باندھے خا سنگا چل دے طبیعت خدے آؤ کنا ناغت مدا وی چیر دا اس دا چ کبھی کسی روانی دی پدی کے خو تا سو وے ملگر او دی لا سیدے خلق ل سکا ول پکار دی ددی خلق مخن تا قتل پکار دی کنا بیا چ دے دی لسنا س سوشل میڈیا باندې دا سی لیڈران چ کم د پختون پختلو د پردا س خلق خو زی اگے تا جواب ورکول وغیر کم اس کم سوشل میڈیا خو جواب ورکای کنا کنا رسن شی کول عمر علی پخیر आले گران سنگ بالکل خیمه جی خو فواد خان سنگ ہے تو سنگ ہے فواد خان ہے کب خواد خان ہے بہرحال گران سنگ ہے گران خیم ٹک ٹاک محمد نیامین سلام چر تے بالکل دل تے ہمارا روٹائی رال سالہ لا روٹائی رال الگ روٹائی بھی آخر خیر دے بڑا خیر دے دو کہ عرفان حیدر پخیر نائس ویلکم تھینک یو عرفان حیدر ویلکم جی فیاض بھائی سنگ سانگ نہیں ہے پلے کرو رہے ہو آج بھائی سانگ کدھر سے لائے ہم تو بھائی موٹر وے پہ بیٹھے ہوئے نا یار سمجھا کرو کنا تم ہمارا بات کیوں نہیں سمجھتے ہے تم ہمارے کو بات کرتے ہیں کھانا لگ گیا ادھر ابھی کھانا بھی کھانا بھی کھاتے ہیں پھر اس کے بعد جو ہے تم تو ابھی ہاتھ ہاتھ دو بسم اللہ کرو تم کیا کرتا ہے لائک دیتا ہے ابھی عبدالغفار کوئٹہ کراچی بھی ہمارے ساتھ ہے کوئٹہ کراچی کوئٹہ سے کراچی کیا مطلب ہے اس کا غفار خان کوئٹہ سے کراچی سانگ پلے کریں گے تھوڑی دیر میں ٹھیک ہے کھانا وانا کھائیں گے نا پھر سانگ پلے ہوگا صحیح ہے اور اس کے بعد جو ہے نا اور سر ڈوڈائی سے خراوڑی جی بازار تھا سر تو لائیو راشم کا بند ہے کم سرنگا ہاں نیا دل تھا مرغی ڈیر شیر آگلی دی کرے یار دا بران بیا خپشی یا گپ شپ پہ لگو داب لگے دل ہی کرنا سب آئی کبیرا کا غفار رخ شاہ جاوید خان ہوئی راس چیرے یار راس ڈوڑے تیار درا سب سر ڈوڑے اخرا چیرے والله راس جاوید خان رسل راغلی دی اور ډیر زبردست ډوڑے دا غفار هم دی او غبل سنو می دی عبد الله هم دی ډاکټر صاحب ور سره زم گجد اکبر خان هم دی ندا گرد خلق ناس دی ډاکټر صاحب هم ناس دی راس ډوڑے اخرا مونږ سره روزگار جو کڑے دے چکم یو سڑے بنم تا تیار جو کڑے دے برائے کبابن دزرن مو باسا ڈوڑے خطا سخرے لگی آئی آگ کا نا باسا سنکی دیشنا منہر جو آگ کا نا پر ہار دے بلے جوکڑے یار اے اوسا آگا دے راغ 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 اس کو سوکی ابھی کال نہیں کرو کھانا کھاتا ہے پھر اس کے بعد تم لوگ آپس میں ایک دوسرے کو سلام دعا کرو اور بھائی جان آپس میں خیر دے خیر ہے میرے نصیب میں جو ہے گا میں کھا لوں گا اور ابھی تم جو ہے نا اس کا ایسا کرو کیا نام ہے اس کا ہمارا جو بھائی ہے اکبر خان کا اس کے لیے تم لوگ آپس میں ہیلو ہائے کرو ایک دوسرے سے محبت کی باتیں کرو اور ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرو سلام دعا کرو رابطے بڑھاؤ جب تک اپن تھوڑا سا دو تین والے کھاتا ہے
Ayo my love. वो रास्ता है, वो लकड़ी वाली सीढ़ी है।
های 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 اسی خبر ده مینا زور اورا ده او دا چې روټی هم خو زور اورا واخه ماشاءالله یالا چې سمره موخړه دغه دی الله مونږه نصیب کی غدری سلور ګوله موخړه بس دغه ډیر دی زندارنه کې لپاره کھاتا ہے ہم کھانے کے لیے نہیں جیتا ہے کھانا کھاتا ہے جینے کے لیے تو ہائے نصیب اللہ سگزے پخیر سنگال رو پخیر علی سنگال طبیعت خدے جوڑ ٹک ٹاک سلام مرگر پخیر علی جی میر محمد صاحب سنگ طبیعت خدے سید اخوان جی السلام علیکم وعلیکم السلام مونگ خدا خبر کولو سو روٹی خوڑا کرنا کھانا نو مونگ یہ چہرہ دا اکبر چدے دا لگن دا سدے دے خبر کہ مونگ ورتے چہرہ جو سر دا جلانی بابا پسے مشر دے او هغه پسې یو سړی خبره کنه ما چې کم سړی د پښتون د پاره غلط اسپور اسپکه خبره کوي یو خو نامور خلک دي عزت دار خلک دي کنه عزت دار خلک الله تعالی هغه له عزت ورکړی دی هغه الله تعالی چې دی عزت مند جوړ کړی دی نو زه څوک بچ هغه ته بسپک نظر ګورم نو چې خدای چاله عزت ورکړی نو زه هم هغه له عزت ورکوم الله تعالی هغه کس له عزت ورکړی دی کنه داسې خدای چا په وای مزار باندې شمه نه بلیږي کنه خو څه کرامات په کې وي نو داغه په مزار باندې داغه په قبر باندې رڼا وي اگر نو دو لکاو خلق مړ دی د نورو خلکو په قبرونو باندې ولې رڼا نی ولې هلته شمې نه بلیږي خو وجه دا ده چې چا سکړي خانانو چا چې سنه سکړي نو هغوی چې دی د هغې په هغه کړو باندې کچرته څوک د هغه په مزار باندې ډېر نام ډېره پیسو والا خلک ډېر مالدار خلک مړ شو دنیا نه لاړو خو د هغوی څوک چرته په کال کې هم قبر مخې ته ځي او صفائی نه کوي دوالم څوک نه ځي کنه نو داسې ده چې ځینې خلک په مونږ یو ځنګل کې ګورو چې یو قبر یو هلته چې دی خلک ورته هم جاړوګانې لګوي هم څادرې پہ اچوي هم ورته رڼاګانې هم کوي هم خدمتونه هم کوي خدا خود خدای تعالی کارونه دي کنه چې هغه چا د چا په قبر باندې په ژوند کې خو رڼا په خپل ځای ده خو په قبر کې هم ورته د قبر د مرګ نه پس هم د هغه په قبر په قبر باندې رڼا ساتي نو دا خدا الله تعالی کارونه دي نو هغه به سخه کار کړی نو الله به چې دی د هغه په قبر کې رڼاګانې دي کنه بر هم رڼاګانې دي او چې خکارې نی کړی نو بیا خو به تیارو کې پروتی کنه زموږ غوندې کس چې مړ شي څوک پہ تپوس کوي څوک پہ تپوس والے نه خپل چې دی نو دا خبرې دي خان جی په دې کې اوس مونږ دا خبره کوو چې یاره چاله چې الله تعالی عزت ورکړی دی هغه خو الله عزت مند کړی دی کنه نو مونږ خو تا اوس خو د هغه عزت نشو کمولی کنه نو دغسې خبره ده زلته چې کم خلک مرګري راشي ځینې مرګري په لایف کې راشي هغه لایف کې داسې خبرې کوي چې د هغه نه زمونږ د پروګرام خوند خرابېږي مونږ ورته مه کوو یار ولې کوئ پښتون روډ سره پښتو کې خپه مینه خبره کوه نور درنه سره غواړي مینه غواړي درنه ورور ولې درنه غواړي او یو بل سره په عزت باندې خبره کوو نو ستا به هم عزت دي د نور به هم عزت دي دا ګوره اوس ګرمي راغله د سړي چې دی راوس لاړه چې دی ما بره نه فصلې والو ځو با دا وګوره ټینډې کو هغه دی دا درته ښکاري نو دا چې دی اوس دا چې دی دا د ګرمۍ تیاری وکړه که نه دا د ګرمۍ تیاری ده سر خړولو په باره کې وایو شعر هم ورته وړاندې کوم دی ملو وای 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 شا مزه الله الله جو مزه ټینډ وچ نه شعر وچ نه پینډ وچ جو مزه ټینډ وچ دوباره سناو نه وای چې کما مزه په ټینډ کې دا هغه نه په شار کې ستا او نه په پینډ کې ستا او وای چې جو مزہ پنڈ وچ نہ ٹنڈ وچ اوئے نہ جو مزہ ٹنڈ وچ نہ شہر وچ نہ پنڈ وچ نہ شہر وچ نہ جو مزہ ٹنڈ وچ آو میں نواروز من یاران یس خا دا می دے پار دا شہر اڑان دی کئی او بس اللہ دی تے کامیاب کی اللہ می دا کا فصل دے دے دا خندا گرمی سے یخ آو دے گرمی دا پار اخو گرمی دل تے ڈیر تنگول کئی مونږ په کار داده چې د ګرمۍ د پاره د سرونو ورته وخرې یو ورته برابرې کو نه بهار راشي نه فصل بهار راشي بیا به نوې نسل یو نوې فصل وي نوې فصل وي نوې نسل وي نو څنګه دا تاسو د خبره وي جو مزه ټینډ وچه او نه شهر ته نه پینډ وچه داس دا کر جو مزه ټینډ وچه جو مزه ټینډ وچه او نه شهر ته نه پینډ وچه خاص په پنجابي کې وایله فایز خان ها خاص پنجابي کې دته تم بیا سلام دې اکبر ته اکبر ته سلام دې جد چ دې اکبر خان چې دې هغه په پنجابي کې دا خبره په خپ پنجابي کې وې چې یار جو مزه ټینډ وچه نه شهر چې نه پینډ وچه دا خبره بالکل خو کا سلام علیکم السلام اکبر علی څنګه ښه نصیب الله سکزه څنګه ښه کال نکیږي خه خپکیږه ما خان جی کال کیږي نو بیا ګوره پدی کې مونږ تاسو کال اور دین شو کنه چې غوګواله شی نه نو بیا خبر نکیږي اکبر سره چې ده دلته زبدا کیمرا لګه خطر راوړم بل د برت رکینو غب شپ ور سره لګو دا بانډار چې ده دا اکبر خان په صدارت کې روان ده او جاوید جاوید بھائی جاوید بھائی وای چې ده اکبر سره بچ ده داتا ته سوې
څه خبره کوله یار یار یہ تو ادھر سے تھوڑا دور ہونا چاہیے نا سب نظر آ گئے سب نظر آنا چاہیے نا یار جب سب لوگ نظر آئے گا تو بڑا مزہ آئے گا کہنا ابھی تھوڑا جاوید بھائی وہی اس تو آیا نا جاوید بھائی تو سب ہے صدر صاحب سلامونا سلامونا صدر صاحب سلامونا نیکی علمی قبولی کا چیرے صدر صاحب خکاریا نا ورورا غفارا دیکھو راشا کنا یار لگ داس شو چھے بیات اخکار لگ داس داس شو لگ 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 جو مزہ پنڈ وچے جو مزہ ٹنڈ وچے نہ شیر وچے نہ پنڈ وچے جو مزہ ٹنڈ وچے جو مزہ ٹنڈ میں ہے نہ شیر میں ہے نہ پنڈ میں ہے جو مزہ ٹنڈ میں ہے ہاں صحیح ہے سمجھ گیا پانی کو ضرورت تو نہیں ہے نہیں ابھی پانی تو منگائے گا اس سے یار تم اس کو تھوڑا سا اس کو تھوڑا تھوڑا اس کو تھوڑا جگہ دو غفار چھپ رہا ہے نا یار لکھ داس وہ تو دیکھو ایسا کرنا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر ڈاکٹر روٹائی کھڑا دینا شوشور دے وہ کہنا تو تاس بچ دے دا ملگر دا گرم بانڈار دے دا گرم چ دا اس نوے نوے شروع شوی دا مطلب گرمی نوے نوی رہا لکھا نا کہنا نو اس پدے کے چدے آتاس تا بچ دے زمونگ مرگرے سنم دے غفار خان بتاس تا شاعری کئی اکبر خان با شاعری کئی غفار خان بتا تو اس گور پدے بانے اتفاق راضی ہو کنا راضی اتفاق راضی کا یا اتفاق راغ اکبر خان شیرو نہ گورا فیاض خان تاریخی دی من خو کم د سر خریلو په بارا کې په پښتو کې کم د غلې دلی دی ا په خوانی خلق بول ول د الله رحمت چې کم دی یا پر خریلو سرو دی او یا پر نړې دل کبرو دی نو اوس اکبر خان ویل چې مزان نه ټینډ می نه وچ نه څنګه دی موږ د خلا وډو صحیح راځي دا غوې دا خو لګا خو کې روټي خو خپل د لوخیم سنبال کړه ته دې خوا ځان دې سنبال غلا غلا راځي نه راځي راځي نه اوس خود روټي خو اوس خو مسا باندې نه چلیږي کنه لایکونه خو لای راځي کنه یو کس خو ډیر شي خلک ګوري کنه ډیر مننه خوشاله سرورا راشد خان بخیر علی څنګه ښه تو جو مډا جو مزه پینډ وچه جو مزہ ٹنڈ وچ ہے نہ شیر وچ نہ ٹنڈ وچ جو مزہ ٹنڈ وچ ہے ٹنڈ وچ میں نے کدے لے کو نہ ٹنڈ والے کو زبردست ٹنڈ والے کو جو ہے نا ستا سنو دے یار دتنم فتح خان دا دے دچ دے ملک فتح کو دچ دے ٹنڈ کو نن مخبل کار مبارک دی تعالی تعالی دے خدے خفصل راولی آمین او دا نا پسند وجہ سے دا کروائم کڑے دا نو فصل را روان دے دا بچ دے بیا تاسو بغوری کنا ډیر مننه خوشاله اوسې جی لایکونو پاره یو جهان مننه خوشاله اوسې نو دا سړی سیګریټس کې وځه ک پړډ باندې بیا صدر صاحب میو ګوري جاوید خان او بیا براله چې دې سنس جرمانه بر روانو لګو یا سم د جرمانو ډیر تخت لګي ایو د کل نه راغلیو او کنا بیا چې دې اوس دی وای چې پدی باندې زری کوم اوسې چې تیسری شادي مبارک هو سپیلی کې تیسری شادي مبارک تیسرا تیسرا شادی ہو گیا یار تو اس کا خبر ہے آ رہا ہے یہ بول رہا ہے کہ میں اس کے اوپر لکھ رہا ہوں کہ تیسری شادی مبارک ہو خان صاحب نہیں نہیں خان صاحب کو تو تیسرا شادی مبارک اس کا یہ انتظار کر کے پتہ نہیں کب وہ پھر رستہ جدا کرے یعنی لاری میں جدا کئی کلا نہ پتہ نہ چلیے جی نہیں تو یہ تو مٹ کو مٹ کو چاہیے گورا یہ تو بول رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر لکھوائے گا کہ خان صاحب کو تیسرا شادی مبارک ہو وہ چانس اس بندے کو معذرت کے ساتھ یہ چانس میں اس کو نہیں دے سکتا ہوں یہ نہیں دے سکتا کہ یہ اس پہ لکھے کیونکہ وہ پتہ نہیں کہ کل یا پرسوں یا ترسوں یہ پتہ نہیں ہے کہ کب اس کا رستہ جدا ہو جائے گا اچھا اس کا بھی اس کو کوئی بھروسہ نہیں مطلب تمہارے کہنے کا مقصد یہ ہے ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پٹھان جو پٹھان ہوتا ہے چھٹا ساتواں نمبر پہ جو کھیلتا ہے اب اس کو تو چھوڑو یار یہ بات میرے گھر خیر نہیں کرو چھوڑو بات یہ ہے کہ جو آدمی دیر سے اب کھیلنے کے لیے آتا ہے ساتویں آٹھویں نمبر پہ کرکٹ کھیلنے آتا ہے تو اس کی بیٹنگ کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کبھی وہ 100 رنز بھی بنا سکتا ہے اور کبھی صفر پہ بھی آؤٹ یہ بات ہے بالکل سوچ سمجھ والی بات میں تو دور جانے جاتا تھا آپ نے اسے جلدی گھمایا نہیں نہیں آپ کے شکریہ بھائی صاحب آگے جانا نہیں دیا میرے کو غفار خان بیٹا ہوا نا وہ بولتا ہے نہیں ادھر سے ہمارے کو پیچھے سے ایسے ایسے کرتا ہے بھلے ایسا بات نہیں کرو آؤ کہنا سب کا عزت ہوتا ہے یار ہر آدمی کا عزت ہے ریسپیکٹ ہے میں کیا بول رہا ہوں کہ کسی کا عزت نہیں ہے دنیا میں بہت لوگوں کو بہت عزت مند لوگ ہیں اللہ تعالیٰ اس کو عزت نصیب کرے پیچھے ہے کہ ہم آپ کو نہیں مانتا ہے تم ہم کو نہیں مانتا یہ اس کو نہیں مانگتا اس کی وجہ سے ہم پٹان لوگ در پدر ہیں او کنا یہ بات ہے دا خبر ہے صحیح تھا کنا اس پختو تھا کرے یار
درفدار ہے کہ آپ پایس خان ہیں، آپ پشاور کرانے والا ہے، ہم غفار خان ہیں، ہم کوئٹہ کرانے والا ہے، یہ اکبر خان ہے، یہ باجوڑ کے، یہ پلانا کے، یہ ڈنگانا کے، لیکن بات ہوئی آ جاتا ہے کہ آخر یہ پشتون وہ تو اس کو دا چرتا، ہم تو ڈھونڈتے ہیں، ہمارے کو ملے ہے بہت سارے پشتو بولنے والے ملے ہیں ہم کو بہت، پھر خلق ملا اسی دی پختو والا آگے پختو ہوئی سوک چدے تپوس نہ کو جس سوک نہ آگے چیز چدے دا باجوڑے چانا تپوس کو آگے چیز کوئی ٹائم چانا تپوس کو آگے چیز مردان ان دا سوات ان دا منگور افریدیم وزیرم مائے چارا پختان چرتا دی پختون چرتا دی پختون نہ ملا دو کنا ہن خالی پختو ویل خو خالی نہ کر پختو کول ڈرا گرا پکار دادا چمو کا پختو کو پختو باندھ دے خپل توجہ مر کو پختو کول پکار دی پختان شو ٹھیک تا مونگا شناخ دے علاقی دی زمونگا بیلے بیلے علاقی دی زمونگا زان زان لا علاقی دی آغا چے دے دار سیمے سڑی تعلق بھی پہ شناخت بھی داریو قوم داریو قبیلے داریو زی دا سب دے کے صحیح ہم نشتے خو اجتماعی خبر ہے چکر راضی نو پاگے کے بیا مونگ لا اجتماعی خبر ہے کول پکار دی اور انفرادی پزے اجتماعی خبر ہے کول پکار دی پکا اللہ دیو کہ مونگ دے پختانے شو کنا یار اللہ مشکی انتفاق راو آمین آمین اللہ دیو مشکی انتفاق راو اللہ دیو کہ مونگ پل مشران و پیجنو دا خبر ہے صحیح خبر ہے وزندار خبر ہے دادا جی پختون کا چرتا خپل مشرو پہ جندو نو بیا با دے چرم نہ خرابی گیا کنا السلام علیکم وعلیکم السلام لالا جانی بخیر علی ارکل راشد رحیم خان بخیر علی ارکل راشد سنگ وعلیکم السلام ابھی دلتا خوچ دے دلتا روٹائی خوڑل پکار دا دلتا ایک دوسرے سے بات چیت قول پکار دا دلتا خو خالی خبریں قول پکار دی باچا خانی تو ادھر نہیں ہے ہمارے پاس خان جی ابھی باچا خانی پکار دا وہ یہ نہ دا باچا خانی پکار دا بولتا ہے سونگ گانا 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 نست ہے یار تو موبائل میں لگا دو اس کو موبائل تو ہم لوگوں کے پاس نہیں جو اس کے پاس ہے نا ادھر اس کے پاس کیا نام ہے ہمارا اکبر خان وہ نہیں ہے اچھا اس کا مال ختم ہو گیا پیٹرول ختم پیٹرول ختم ہو گیا تیرے پاس کون سا گانا ہے اس میں یار میرے پاس تو کوئی گانا نہیں ہے کیونکہ یہ ابھی نیا میں نے لیا ابھی سسٹم برابر نہیں کیا اس میں پیٹرول بھی نہیں ہے پیٹرول ڈلوانا پڑے گا اچھا اس کے پاس پھر انشاءاللہ صحیح ہے نو دل درشتے ہا گانے من سر چکلا سونگ راشی بیا دفتر کے راشن بیا سونگ درد لگو ٹھیک شو تا خو مزیو کے رحیم خان تا خو چدے پلانچونو کے دسرے ٹوپے بسر لگو لی اور غرض لگے اور دل تک گانے کے لگے اور پتہ نہیں کم کم نخرے کے خیال کا چرتا سے نقصان زال لو نہ رسے چرتا پکالا تھا کہ بل لانچ سرا چلے ڈز خدے دینے کی ٹکراؤ سے ندا سے لانچو نہ چلے بس کمزے کے سمندر کے چلے کہ پکمزے کے چلے وہ خیال کا خا سید محمد خان بخیر علی بخیر علی ٹول ماڈل اشتے ہا گورا زما گونے ماڈل اشتے ہا ماڈل اشتے دا بل ماڈل اشتے چش دی کش یہ داغے کے پوچھ رہا ہے کہ یہ کہاں ملے گا اچھا شیر میں داغے کے پوچھ رہا ہے یہ داغے کا اس سے دانت صاف کر رہا ہے ہے نا باشونا صفا کی خا دا روٹیو کھڑا چرگان مرگانے کھڑا غاخونے کے جدی سزنے ان خاطر لکا بیریا ٹاؤن خا خا بیریا ٹاؤن کے تو مزے کا خو بس خیال کوا چرتا لائنج مانچ دے زان لکارن کے دا سے کارن کے خوب سا صحیح دا تو صحیح لگیا ہے خوبیا خیال کوا سا چدے خطرناک لگ کارن کے کنا تا سو دے لیدلے دے دا پا لانچ کے دے دے سرٹ روپے لگو لیو پا سر باندے ہو بچے سرٹ روپے چرتا لگو لیو چرتا ہم زمانگا یار دے بیا لانچ چلی آگا دغنی آگا بو والا سی یار موٹر سیکل آگا چلے پا دے کہ نہ آگا لگ گیا دے باقی بوکی بوکی خیال سے اللہ جی دے حفاظت ہو کہ موبائل ہم نہیں ولے کیمرہ باندھا سی دے داس نہیں ولے او با آگا چے موبائل سٹک سره لازمی خبر اس دمر لر نہ جوڑے نو آگا چے سخی ٹول سمندرم ادا وبم خی او آگا لا چم اے چرتا نقصان نہ کی کنا نہیں انشاءاللہ نقصان بن کی خو لگا چات کوا لگا ورتا کنا لگا چات دکی اچھا خوش ہے احتیاط خوش ہے رحمان خیال کوا یار احتیاط خوش ہے صدر صاحب چرتا دی جاوید بھائی چرتا دی صدر صاحب لاڑ یار بس اس صدر صاحب جی دے اس غلے غلے گوری بس آگے جی دے مون سرا زیات تا تے او ٹک در باندې کو باقی بیا خوی خاندل چلو مرګرو بس ٹھیک شو نو دمرا خو گپ شپو شو باندار شو بیا بانګونم دین بیا چ مون بانګونو مس کی خبرې کو نو خوان نه کوي کنه نو بیا مونږ خپل گپ شپ مو لګو د ملګرو سره او تاسو سره بیا ان شاء الله ملاقات کیږي اکبر سره د دین زمګ د نور ملګرو سره دا خدای په امان مخکې شو مرګرو هه
بانگونه دی بانگونه او بانگونه دی کنه دا ټول ملګر سره مګب شپلو کو روټی مو خوړ دا سره چې دی خبره تر مو شي ټیک شو بلګرو بیا به ان شاء الله ملاقات کیږي چې کله بیا لایو پروګرام د خپل دفتر نه کوون بیا به تاسو سره ملاقات کیږي تر هغه وخت پورې د الله په امان السلام